خطر دباو زور ورکو شابه ده هم ورکم بوتو بانه تیر زور کنی بیا من سزاوار کون شابه چه بغیر سزانر خبرو کو تین زور کون شابه نیم میلر زورو که بیاوال اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الحمدیه و نفسیه و نفخیه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الحمدیه و نفسیه و نفخیه داغشان تیر زور کو شابه چه نسونه فول جتکا کولا ها طول زور استعمال کرتا از که چوم را زوری ویلی طول زور طول زور و سندره شاگانی و سپیگ مورا که گفت خلیس رو باسوانا ها داغشان شبه تیزه تیزه پیرا که گو دو نوری تو زویده ده ماما یو بلا زویده ده خا تو از مکز خبرو گو چه که تو از مسلمانی که کافرانیو مسلمانی لک تیز گانی گو مسلمانیو سو کسانی تو سو یو تی یو تی یو تی و چم را وقت نده سره ای دسرا دیر وقت نده وکاله که گی وکاله چه تور سره ای سو وجه نپیرا غلیب ده بانده بس چندای سه لکم بس برای نزی یا مثال لکم ماتا لکه چندای بس برای نزی چه برای نزی مطلب چه ترکی نکی تر نو تو مسلمان نی مسلمان کم کم تکلیف فرق کرده داتا داتا مو زینا پای بود اب زینا کردی دا دسرا زینا کردی دا چوش پدر باندی زینا کردی دا پو مجھے پوالی استغفر الله زنام په انسانانو سره پکړې ګپریانو سره انسانانو سره نارینه سره که زنانو سره زنانو استغفر الله په څومره زنه غانی پکړې څومره تقریبا تقریبا نشته معلومات جام مطلب لس سره په زیاتې کړې وي ها یو خدای ګنا تاسو په ګټل بلن کوم ګنا پکړې بس مټه کوه غنور یا مخ کې نور بس منزل مکنه کلا نه پریخنه منزل نه پریخه او نور بس نو تو خدای تباہ و برباد کته خو جز مسلمان یم مسلمانی که اصل مسلمان نو بدنامه ای مسلمان څه شوی ها مسلمان څه شوی مسلمان څه وی او مسلمان خو مونږ نه پیژندو اوسه پورې مسلمان څه شوی مسلمان بت ته سجده کوي کنه نه ها چا ته سجده کوي الله کم الله تا الله یو الله چه نو الله په زنا باندې کومه سزا مقرر کړې ده ها پته نشته مرګ سزا په مرګ دی زه خو تاسو نن ژوندي پرېږدم نه زه خو به تاسو نه دومره چیغې وباسم چې ولاش دلته هم لیونی کوم ویلې درسه څه ظلم کړې چې تاسو زناکار یې پرې کوو چا نه یې غواړو دې نه څنګه غواړو تاسو خو د الله دښمنان یو د الله ګنهګار یو تاسو تاسو به الله له کوم جواب ورکوئ ها د چې کوم ګناهونه کړی دي دا خو به د خپل هم ګناهګار شو تاسو هم ګناهګار شو تاسو عمر څومره دی چې اته کاله تاسو دې سره تیر کړل عمر څومره دی پنځه سوه کاله نوم څه دی شهید خان د خپل تر دی ساقی بولا ښه تاسو شهید خان نوم دی ښه د مسلمانۍ والا ښه دروند ښکلی ښایسته نوم دی او تاسو دومره سخت ظلمونه پرې کړي او په بدن کې ورته بیماری کمې بیماری لګوئ تاسو بدن کې څه تکلیف فرق کوي ورته زنا کارونه بغیر سوچونه څه سوچونه ورکو کم سوچونه څه شي بارا کې ښه او دا زنا لري تاسو بوزو دې په ځان پوهېږي که نه پوهېږي پوهېږي دا څومره د شرم خبره ده وخت خدای تاسو تباه او برباد کا تاسو دومره سخت کارونه کو ماما سزا برګو خو بنتي ها سخته سزا برګو ها دا د الله دشمنون دی او دا د انسان دشمنون دی ځکه چې دومره سخته بدکاری پہ کړی او ته لګره ته بهر شه ماما ته بیا په زهره ته لګ بهر شه ته یو 15 منټه بعد راش بس خبر دی وور دی مو ده تیری کارډینګ وکړو یو 2 منټه بعد را نه وزره ته دروازه یې په دپس بنده کړم وعلیکم السلام څه پیدا شي ظلمونه بیا به کوو که چېرې بیا اندازه نه کړو غلط کارونه وکړو دا سزا یاده ساته چې تاسو اوس په کټ کې کینئ نو حاجي صاحب در یادېږي نه کوناټي بیا تاسو داسې دردونه کوي د بېغیرته د خبیص بچو ښه صحیح کلمه به وایو مسلمان به شئ د صحیح مسلمانۍ والا دروغو نه وایم دا دپاره چې بیا داسې غلط کارونه او غلط اقدامونه کړو ښه صحیح ده که تو کړه زه به دا څلوېښت ورځې بعد را غواړم که بیا دا شکایت و دغه بابا و چیرې یا په کور کې داسې خبرې کړي یا د غلط زناکاری پرې کړي بیا به درسره مرګ والا کار کوم ښه بسم الله الرحمن الرحیم وایه رب سه
بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم زدزلنا زوزدا وداكو چدي الکتا رندوکیتا پدته بیا مونږ نارازو نو په غلط کارونه کو او نه په روح کارونه کو او نه به دوه خاندان ته راځو مونږ به تم دلته ساری ګو کچېره مې دوکا کړی وا وګوره بیا مې ګیر کړی ورسره چې اوس مر سره کم عمل وکړو تا مر سره سه ګپ ولګولو بل ځای درسه د یو پلس سر ظلم کوم توبه ده صحیح توبه ده لږ دوکا ونه شي ښه نور چې په کټ کې کینو زه به در یادېږم او تاسو کونټي به دا دردونه کوي شبه بسم الله کو ګوتو ته ګوتې واچوه راوځه ته بدن نه ټر شو ولا شبه فل وزه فل ولګو زور ټر زور سره ټر زور ټر زور ورکه ګوتو راوځه زور سره له ها ها پټیګه بناب کې ګورنی بیا سره چابک را خل مله ها الا ها ها ورکه زور الټا کا شوبه الټا یو سره سونه الټا دغه زور ټینګ زور کا بیا ولا کا شرک سره ترو وزه له ها لا چیلنجونه ملنجونه نشته مړه دا بیا نږدې مې شروع ته ولا ټیم باندې ورته پرسول ورکه زور سنم دے سکی بولا سکی بولا کم زی زو او د پنجاب په پیدیشن پنجاب ته ها وزیرستان وزیرستان کې ته چی څه کار کوي زم په دبي کې اوس دبي کې څه کول دبي کې ما موټر سایکل ډیلیوري بوي ډیلیوري وا غلط کار نه خو نه کړی ها غلط کار نه خو نه کړی کړی ولې کول زه په ځان بزانه پوهېږم بزانه ولا پوهې دي لکه د سیو نه کسو ته چې په زور نیسي ها او په دوبه کې به کول غلط کورونه او دوبه کې روسو بیا په خپه وي ته خپه به ډېر په خپه وي سوچونه به کول ورته سوچونه به کول بیا دا وسوګره د سره یو جن هغه جن څه نومه شهید خان یو او د سکی بولا نه ما او دومره به غلطه بچو چې د باندې غریب باندې زنکانې کړي او مختلف کور برکه ورته غلط غلط سوچونه جوړ کړو خو ځا ان شاء الله دومره مې برابر کو چې ان شاء الله دومره سزا کو شریعت کې نو شریعت نن په برابر لاړم دومره سزا واره الله پوکان سره